نن زمون کلاس ته offline files. What is offline files? Let's check it. لګه تیوري ده دې باندې خبره کو چې offline فایل کار څه کوي. offline او online دوړ هم ډیر اورېدلي دي یار offline دی یار online دی. offline د سی چې لکه مطلب ته د یو نیټورک سره کنیکټ نه او وداوت کنیکټیویټي ته هغه شیر فولډر اکسس کولای شي. فور ایگزامپل ګوره اوس مثال ته په یو دفتر کې کار کوي ته 4 بجې برابر شوې تا ته وایي چې یار زما خو د تګ ټیم دی او دلته کې ماته کار په حواله کړی دی دا کار خو دلته اوس نشم کولی کمپني بندیږي نو زه به دا فایل په خپل لیپټاپ کې افلاین کم زه به کور ته لاړ شم په دې فایل کې به کار وکړم چې څه ټاسک مال راکړی زه چې کله بیرته راشم او زه نیټورک سره دا کنیکټر ما ولګو نو زما چې څومره کار په دې فولډر کې کړی اټومیټیکلی به سرور ته ټرانسفر شي یعنی دا کار ما په کور کې افلاین وکړو یعنی کله چې موږ دینه دا کنیکټر وباسو کنه یعنی مطلب زه ډسکنیکټ شوم زه کور ته لاړم په دغه فولډر چې شیر شوی او ما افلاین کړو دې کې دا به زه کولاو کما څنګه کولاویږي هغه طریقه دا وایو به زه په دغه فایل کې کار وکم دا کار څنګه سباله راشم او نیټورک ته زه دا ګوچا ولګم تاسو په خبره ګوچا ما ولګوله نو څونه کار چې په فولډر کې ما کړی اټومیټیکلی به سرور ته ټرانسفر شي دې ته ویل شي افلاین فایل چې مطلب ته نیټورک سره کنیکټ نه په کور کې کار ما وکړو دا کار به اټومیټیکلی ټرانسفر شي تیوري دا اسه قصه مې ته وکړه دینه راسي چې څو پر پریکټیکل ته نه کړي داسې مزه نه کوي ټیک دا وګوره وتا اول دلته کې پریکټیکل کار کو بیا ځوال ته کې موایو صحیح ده ګوره what is offline file offline file make this possible by allowing client computer to automatically cache a copy of the files on a share folder and by providing transparent access to the file when the user is disconnected from the network وای چې یو کلاینټ با افلاین دته الاو کوي چې دا څه چلو کی دا کاپی فایل چې کوم شیر فایل دی دا بس کوي اکسس کولی شي بغیر د دې نه چې دا نیټورک سره کنیکټ یعنی هغه به ډسکنیکټ یو د نیټورک دغه فایل به شیر اکسس کولی شي بل وای چې د خیر تیوري د دې ته دونه دغه مکه وسره پښتو کې چې تاسو وایم په دې ځان پوهه کوي بل the next time the user ګوره اما خبره وکړه چې سباله رالو the next time the user connect to the network وی بیا بس چلو شي next time به دا یوزر راشي نیټورک ته به کنیکټ شي نو څه چل به وشي فایل افلاین فایل سینکرونایز any update ودلی دا یند کار څه چینجز کړي هغه اپډیټ به اټومیټیکلی سرور ته ټرانسفر شي د دې دا مطلب راځي بل خبر به کې دا کله چې دا کار څوک کولی شي دا افلاین فایل سرویسز تعالی څوک درکې سرور ایڈمنسټریټر کین کنفیګر افلاین فایلز ودا صرف ایڈمنسټریټر کولی شي یعنی کوم چې سرور سیستم دی زما سره دا کار صرف هغه کولی شي دا لپاره دا خبره ټوله لیکل شوې ده پوه شئ په دې باندې ما تاسو ته پښتو کې ویل چې بغیر د دې نه چې زه د نیټورک سره کنیکټ یم زه به دغه فایل په خپل کور کې اکسس کم هغه فایل کې به زه چینجز وکم او هغه چینجز به اټومیټیکلی سرور ته ټرانسفر شي how to do it let's do it practical راځي کسی نه به تیر شو اوس عملی میدان ګورو صحیح ده چې کار کوي که نه هسې خبره وشوه ګورئ یو زما سره سرور سایډ دی this is server and the other one is client computer ٹھیک ده نو تاسو به څه چلو کوئ زه به صرف دلته کې یو فولډر جوړ کوم او دا به شیر کوم شیر مونږ ویلو ښه زه به ولیکم چې آفلاین any name ورته تاسو لیکلی شي او ورته لیکم چې ډیټا یا ورته لیکم ټاسک دا د کلاینټ له زه دا ټاسک ورکول غواړم simple right click properties sharing advanced sharing share this folder permission full control apply okay and then close ها فایل شیر شو راځي په کلاینټ سایډ باندې اکسس کو window plus r destination double backslash destination computer and server ip then enter administrator administrator password is abc12 shift 12 ټاسک کرا لو ٹھیک ده ته به څه چلو کې ته یار زما خو ټیم ختم شو دا کار مړه کور وکم څه چل به کې په دغه فایل باندې به رائټ کلیک کې سی لیکل دي always available offline بس صرف ستا دونه کار کوي تیوري سونه قصه وا او دلته کوم دغه کار وای always available offline بس دا کلیک کا دا بس نه دا خپل کلوز کیږي ها بس ختم بس دام کلوز کا کار وشو اوس بس چلو کوم زبر د دې نیټورک نه ځان ډیسکنیکټ کما نو دلته خو کوم ګوچا موچا نشي چې د دې نه وباسم په طریقه کار به زه کوم مای نیټورک پلیس ته براشم پراپرټیز
چینج اډاپټر سیټینګ په دې کې به داسې کوو تاسو پریکټیکل کوو رائټ کلیک دا څه وکړه ډیسیبل اټس مین چې لکه زه ډسکنیکټ شوم بس ډیسیبل اټس مین وی آر ډسکنیکټډ دلته وګورئ ښه په دې باندې کراس نشان ول مطلب ته کنیکټ نه یې ها کور ته رالم لیپټاپ مې کولاو یار ما خو کار را کړو نو زه خو نیټورک سره کنیکټ نه یم نو څنګه زه شیر فایل اکسس کما یس یو کین ځکه چې تا اپلاین کړی دی فایل نو راشه وګوره زه خپل سیستم ته کېناستم صرف مې دا انټر کړه هغه فایل پروت دی زه نیټ نو ډسکنیکټ شوی یم خو فایل دی زما سره پروت دی زه به راشم په دې کې به کار کوم مالې ټاسک را کړی چې لکه ته به داسې وکړي چې فولډر خلک څنګه جوړوي یو به دا کار وکړي ټیکسټ فایل خلک څنګه جوړوي یو به دا کار وکړي بس مطلب دا یو ټاسک ما وکړو اوس بس چل وکم بیرته به راشم نیټورک سره به ځان کنیکټ کړم دا بیرته انیبل کوم انیبل اټس مین چې زه بیرته نیټورک سره کنیکټ شوم ګورئ ښه ډیټا راغلی نشته کنه لږ صبر وکړئ ښه اوس دغه نو کلاینټ کور کې دا کار وکړه کنه بیرته رالو نیټورک سره کنیکټ شو دا فولډر کې چې کوم کار دی کړو دا به سرور ته اتوماتیکلی ترانسفر شي دا به کلاینټ کوي کنه ډیټا ترانسفر شول خوندونه کوله چې ګران دی اوس هلته پریکټیکل کوو ښه زه دا به دلته لیکچر ته سټاپ کوم دې ځکه پورې کار دی ښه